السلام علیکم ورحمت الله. دا هسکه مینه ده. هسکه مینه معنا په ټولو ولسوالو باندې جیګه یعنی جی کور یا دیواله هم ورته ویل کېږي. د جلال آباد د ښار نه د جیګوالي سطح یوازینۍ د هسکې مینې ولسوالۍ ده چې دا ډېره زیاته پورته ده او بیا خوشبختانه د هسکې مینې ولسوالۍ دې ته الله تعالی ځانګړې ښکلا ورکړې ده. دا د ښکلا یو نوم لري په ښکلا کې. دا هم د هسکې مینې ولسوالۍ دا دې کلي ته کتیان کلی وایي، دې بره ته چې دی بیا غارخلي وایي. دی یو مشهوره بس هم لرو ده دلته چې هغې ته یې د حاجي نواب بس وایي. او که د هسکې مینې ولسوالۍ که ملګري موږ ګوري نو هغه به د حاجي نواب بس یو خاطره خامخا موږ ته په دې ځای کې لیکي. دا نو د هسکې مینې ولسوالۍ د حاجي نواب هغه کوم بس چې یا غرخلي کلی ورته وایي همدغه رقم ده. بیا بره دا کوم غرونه چې ګورئ دا هم د هسکې مینې ولسوالۍ مربوط دي، هغو سیمه ورته وایي. او راځئ نن غواړو چې د هسکې مینې ولسوالۍ مختلف کلو ته سفرونه کوو، مختلف کلي او مختلفې ښکلاګانې ګورو. یعنې په ځینې ځینې سیمو کې یو ساحه یو ځانګړې سیمه ښکلي، خو نه د هسکې مینې ولسوالۍ ځانګړتیا دا ده چې دا مختلف کلي او مختلفې ښکلاګانې، یعنې هر یو کلي لکه زه تاسو بوځمه هغه به د یو بل نه به ډېر زیات ښکلی. نو راځئ نن در باندې د هسکې مینې ولسوالۍ فري سیاحت کوم. یعنې د ګاډي تیل به زموږ مصرفیږي، مصرف به زموږ کېږي، خو ښکلاوې به راسره تاسو ګورئ. نو حتما به هم دا ښکلا خوښه شوي. راځئ یو بل کلي ته سفر کوو. جانان جانان وطن افغانستان وطن، جانان جانان وطن افغانستان وطن، درنا لوګې بکړم زل تخپل ځان وطن او د خپل ځان وطن. جانان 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 وطن افغانستان وطن، جانان جانان وطن افغانستان وطن، درنا لوګې بکړم زل تخپل ځان وطن او د خپل د غیرتونو مسکانه د حماسونو وطن لري لوړ شان او زینت په دې جهان په دې جهان په دې جهان وطن افغانستان وطن. جانان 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 وطن افغانستان وطن، جانان جانان وطن افغانستان وطن، درنا لوګې بکړم زل تخپل ځان وطن او د خپل ځان وطن. جانان جانان دستا پالون کیو مونږه، دستا روزون کیو مونږه، لرو پزړو کې مینا لرو پزړو کې مینا ستا په هر آن په هر آن په هر آن وطن او د خپل ځان وطن. جانان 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 وطن افغانستان وطن، جانان جانان وطن افغانستان وطن، درنا لوګې بکړم زل تخپل ځان وطن او د خپل ځان وطن. جانان جانان ستل سندونو نشم ځان